یو اړبیا شراغلاس خبرونه بندار لنجبې سره او یقینا چې څومره دنیا پرمختګ کوي ملکونه خلک پرمختګ کوي او کله هم چې مونږه یو هیواد ته ځو یو داسې ښار ته ځو چې هغه سره مونږ ډیر پیژنګلو نه لرو نو مونږ د خلکو د هغې کلتور سره چې پیژنو یا څنګه دی باید معلومات ولرو نو مونږ د خلکو نه لرو د خلکو نه څنګه ځکه د خلکو پوشاک چې دی د خلکو کالي چې دي د هغې نه مونږ ته اندازه کېږي د خوراک نه مونږ ته اندازه کېږي چې کوم رقم خوراک هغلته په هغه ملک په ښار کې نو همدغسې چې افغانستان ته کوم خلک راځي نو د افغانستان خو نامخدا دومره ریچ کلچر ده چې په هغې کې که مونږه وګورو نو رنګونه ښایست ګلونه د لاس کارونه نو که مونږه د کالو خواته ګورو نو د افغانستان افغاني کالي په جهان کې مشهوره دي او څومره څومره چې په هغې باندې وخت تیریږي دومره هغې کې ښایسته ښایسته ډیزاینونه راوځي او یقین وکړئ چې کله زه واړم چې افغاني کالي ځان ته واخلم او کله هم تللی منو کنفیوز هم ځکه چې د یو نه یو ښایسته ډیزاین او همیشه په څو څو میاشتو کې هغه ډیزاینونه بدلیږي او دا یقینا چې اسانه کار نه دی بیا دغه کار کې نوښت راوستل چې دی دا هم یو غټ هنر دی او د بده برخه څنګه چې زموږ هیواد ډیرو جنګونو ځپولی ده نو څنګه چې مونږ په تعلیم کې یا په نورو برخو کې شاته پاتې داسې په سټایل یا په ډیزاین کې هم خو بیا هم د ګوتو په شمېر دومره یو څو کسان په افغانستان کې شکر مونږ لرو چې هغه زمونږ دغه کلتور زمونږ دغه کالي او زمونږ د افغانستان دغه ښایست نړۍ ته وړاندې کوي او مونږ او تاسو ته نوي نوي ډیزاینونه جوړوي ما سره یو ماډل او ډیزاینر دلته ناست دی عبیدالله ځاځی شراغلاست خیر اوسید څنګه وی ماښام په خیر ستاسو د ماښام هم په خیر تاسو خاستئ په خیر یاستئ په خیر راورسېدئ ژمدی اوسې په خیر ورسې خو لږ همتا زام زیات و که نه ترافیکي بس لږ نو ترافیک خو دلته داسې ده چې په افغانستان کې نام خدای دی چې یو وارې په یو ځای کې بند پاتې شوې نو بیا بند پاتې و نو کله هم چې چیرته ځئ نو کوشش کوئ چې خپل وخت نیم ساعت مخکې وځئ که نه ښه ځاځی صاحب دا راته وایي چې ځاځی یعنې د پکتیا یې ښه ډیر سخه لګي ډیر سخه لګي صحیح ده زادران هم د پکتیا دي کنه هو پکتیا دي ام ډیر سخه لګ دي هغه خو ټول پکتیا سخت او ټول پکتیا سخت مجموکه نو دا راته وایي چې په دومره سخت خلکو کې ځاځي څنګه دا مفکوره خپل کړه چې زه باید راوځم زه باید ماډل شم زه باید ماډلز ولرم خپل ګروپ ولرم او فیشن کې کار وکم ما خو ډېر ماشومتوب نه شوق لرله او ډیزاینر وم څلورم سنف کې څوم کوم چې ډیزاین مې خوښېدلم نو با دقیقا اندم ارزو وه چې یو ورځ زه باید موډل شم ما چې پاکستان موډلان دی لیدلی هندستان ډېر مې خوښېدل ما داسې ورځ روش چې زه خپله موډلنګ کې کار وکړم او خوشبختانه چې داسې ورځ راغله چې ما ملي وارد واخیستم ګرید نه خو دغه سفر باید مونږ ته ووایئ چې یعنې خامخا چې کور کړي دا خبره کړي نو مور به درته ویلي دا ته څه وایې او دا ته څه وایې دا خلکځاځي خلک ته ماډل څنګه کېږي او ته ماډل څنګه کېږي که نه نو هغې دې څنګه کنوینس کړل په دې خبره باندې بس زورور شلم ر ووتلم زور مې جنګ دې وکړو که نه نه بې جنګ نه مخکې شلم مجبور وم په دې چې خوښېدلم که نه موډلنګ خوښېدم ر ووتلم ښه نو اول کالی چې اول چې تاسو ماډلنګ وکړه نو کابل کې وو پاکستان کې پاکستان کې او د افغاني کالو افغاني کالو و پاکستان کې وکړه بیا با دغه نه دلته یو فیشن شو پروګرام موډلانو بیا هغې کې اول شلم څو زره نفر وکړې واو اووه زره نفر راغلي وو چې هغو کې اول شلم بیا ځان ته مې ګروپ جوړ کړم با دقیقا چې ګروپ مې جوړ کړله او د څه موډلان چې تاسې ګوروئ ټي وي کې او فرض که د ځینو رسانیو کې نطاقان شوي هغه شوي ټول ما شاګردان دي ډېر ښه نو خامخا خوشحالېږي به خپل شاګردان ګوري او که زه دا ووایم چې د نن نه لس کاله مخکې په افغانستان کې فیشن ډیزاینینګ یا کالي ډیزاین کوي یا ماډلینګ کول اولنی قدم تاسو یې اولنی قدم وایې ښایي ده چې از بعض ځایو کې چې ما ویل چې زه موډل یم غواړم چې موډلینګ وکړم هغه ځینو کسانو کې ځاځي صاحب د کجا فروخته میشه موډل چی است نه پیدل او زه نن ډېر خوشحاله یم چې ټول خلک مې موډل یو دا خبره ده یو شکر خبره ده چې دا برینډز په افغانستان کې نشته فلانی برینډ فلانی برینډ کالي فلانی شکر چې په افغانستان کې نشته موږ په دې مخته شوي پیسې ټولې لاړې پر کیو ټول پیسې خارج ته لاړې خارج ته لاړې ټولې پیسې فلانی برینډ فلانی برینډ زه خو بيخي خوړم راځي چې
نه چې نه نه چې کوم ملکونه کې خلمل تاسو نه تاسو نه تاسو نه خایم افغانستان کې خایم په ډالرو کې خلمل زه افغانستان خایم کنه نه افغانستان کې او افغانستان کې دا تاسو خایسته افغاني کالی دا ډیزاین نه چي دا نه بیا په دنیا کې نه پیدا کیږي دا نه بیا اصلي شای چې د افغانستان کې راځي چې ولار شو کوم کالی او کوم ماډلز چې دې سره راغلي دي هغه یو څه دانی وګورئ سیدا وو نو راځي میوزیک شنکی خلونا چوی نام زرم نا سبریگی دبی تو نالا سا زرگی می چوی نا پار دکیگی آوستا ورے خبرے لکا شار ورے ورے آو وانے وزیرے شند دس ری پی دندا سا ستا پا پوزا چار گل تا پسر کڑی دا خانتا آو وانے وزیرے شند دس ری پی دندا سا ستا پا پوزا چار گل تا پسر کڑی دا خانتا ما میگوتم آهنگ تنها ما خوش داره مگه ما آدی انجینر مام خوش داره فکر کنم دمار لمنگ سره کنه نه دن خا مونږ دو دقیقې وخت لرو سید دی دو دقیقو کې مونږ اتن کولای شو داس فکر وکړو داس چې ما سونه په مشکل ځان په دې صفه کې نیولای چې تنه ونه کما خا ډیر خاسته راځي چې د لباسونو اول خو تش رغلاست ګرانی د مایک وخت لدی کې باید خبرې وکړي زما خو اتن سندره خا مننه سلامونه ونی کی هله تاسو ته اوسوک چم نو اوس مهال موږ د اریانا تلویزیون د لارې ګوري ټوله ته ډالې کوم مننه اوس مې مننه چې په ځان سره کور نه راوړې د مارتي مې د جلی خبرې کولې شي نو دیل ته نغه کو وای نجیبې ما جو په ځان سره کور نه راوړې د مې افرین سیدا نو اول خو ګران خپل نوم راته وای نوم خو مې مینا او تک او بس ما ته مې چې مورجان کله ګوري کور کې بس بعضی قانون چکم میرا ته یو کته نجیبا په یو برنامه کې برنامه په وای بیا ډی راخه په مخته دا د موږ د مینا او تک مورجان ته زما د خوانه ډیر سلامونه او نیکی هلی خا مینا جان څنګه خاصه کالی دی اغوستی دی سیدا او درته چې په خپل څومره وخت کې چې ماډلینګ کوي او د زازی سب سره په ټیم کې مننه سترګې د خپلې چې جامع مخکول ګوري د ما خو ډیر وخت کې چې زازی صاحب سره کار کوم دوا کالا یا سکم دوا کال به کې چې استاد سره کار کوم خا نو په خازه به بیت رازمه زب به بیت خبرته ادامه ورکوم د زازی صاحب سره د خاصه ماډل چې د دې کالو باره کې تشویش لمزې یو څه پختنی لرم صاحب دل تما یو لاکټو کده دا مرجان دا به زنه اخلمه تاسو د مو اخلي د مين روس راستانه شي بانډا ل نجيبي سره